الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تعالى في شأن حبيبه ومحبوبه مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف منا محمد صلوات اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الخير والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك وأزواجك وعترتك يا خاتم النبيين گرامی قدر لرے نزدین راتلون کو مشرانو کشرانو سپینگیری بزرگانو نوجوانانو میلمنو او میزبانانو تاسو ټولو ته خوش آمدید هر کله وي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ما عزتمندو مختلفو جمعو کې د قرآن مجید شروع واخله تر اوسه پورې یو آیت دوه آیتونو باندې زمونږه په جمعې کې اکتفا وه قرآن مجید شل آیتونو متعلق مونږه مختلفو جمعو کې بیان وکړلو او په دې شل آیتونو کې الله درې قسم خلقو بیان فرمایلی ده درې قسم خلق اول الله رب کریم د ایمان والو مقام فضیلت رب کریم بیان کړلو دل جاته چې دا الله خوښ بندگان دي لواړو نزیات الله ته خوښ بندگان دي هغه ایمان ول دي نو الله رب کریم اول د ایمان والو صفاتونه بیان فرمای اولئک علی هدى من ربهم دا خلق خپل رب له جانب په هدایت و اولئک هم المفلحون او دک خلق کامیاب دي فلاح ول بیا الله رب کریم دینه بعد دویم جماعت ذکر وکړو د مشرکینو ذکر وکړو چې دا د الله نه خوښ بندگان دي او الله نه منونکي بندگان دي او بیا هغه نه بعد الله رب کریم دیارلس آیتونه یو داسې جماعت متعلق یو داسې خلق متعلق بیان کړل چې دا هغه الله فرمای بیوقوف خلق دي چې نه په خپل فائدې دي نه په بل چا فائدې دي د مخکې جمعه کې مونږ بیان کړو فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين ان الذين اشتروا الضلاله بالهدى هغه خلق چې گمراهي واخیستله په بدل د هدایت الله فرمای فما ربحت تجارتهم د دوی د تجارت د ګټه نو یعنی دا دومره بیوقوفه دي چې د دنیا په تجارت خو پويږي خو د آخرت په تجارت باندې دا پوي نه شو د دوی د تجارت ګټه ونه کړله او ما عزت مندو دا دوی اخر کې بیان وکړلو مثالونه هم سره بیان کړل چې دوی په تیارو کې روان دي الله دې موږ داسې جماعت نو ساتي دا کم جماعت دا د منافقین او جماعت په بل ځکه الله صفا فرمای ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار دا منافقین به د اور خطه نخته پته کې پراته اوس الله رب کریم دین بعد عام خطاب فرمای سوره بقره یو باندې شلم نمبر آیت کې یاد ساتي نبی علیہ السلام فرمای دو شیزونه ونی سي تاسو په گمراه کېږئ نه فرمای یو اهل بیت ونی سي زما آل سره محبت کوي مين اور سره ساتي سادات سره امام اهل سنت ته اور یو سید راغه په شریعت باندې برابر نه ودی ورته ودرېدلو چاته پوسټ وکړو چې دغه په مخ ګیره هم نشته په شریعت هم نه دی برابر او ته دومره غټ عالم دین او دته ودرېږي نو اعلی حضرت ورته فرمایل دته د ذات له وجه نه ودرېږم د نسب له وجه نه ودرېږم چې د سید د آل رسول نبی علیہ السلام فرمای دو شیزونه ونیسي تاسو په لار باندې یو زما نسب زما سعادت زما اولاد ونیسي محبت ورسره کوو
او بل فرمای قرآن مضبوطی سره ونیسئ، قرآن باندې ځان پوه کړئ. بهرحال یو باندې شلم سوره بقره نن به دې متعلق مونږ اورو. الله فرمای یا ایها الناس اعبدوا، عام خطاب فرمای اے خلقو عبادت کوئ. ربکم الذی خلقکم، اغ ذات عبادت کوئ کم ذات چې تاسو پیدا کړی. د بوتانو عبادت مه کوئ، بوتانو ته سجدے مه کوئ. تخلیق کون کا پیدا کون کا صرف رب دے، بل ذات نشی کدے. نو اللہ د انسان لنیست نا هیست کولو، انسان لعدم نا وجود تراوستولو، اغا مقام اغا اولنی انعام ذکر اکڑلو چه ما پا تاسو باندے اول انعام کڑای دے انعام تاسو شکریہ ادا کولو پا وجہ سرس کوئی. اعبدو ربکم، خپل رب عبادت کوئی. او فرمائی تاسوی کوئی والذین من قبلکم، تاسوی پیدا کری عبادت کوئی. او اغا خلق چا تاسو نا مخ کے پیدا کری، صرف تاسوی نہیں پیدا کری، تاسو نا مخ کے ہم دخ نور مخلوق پیدا کرے. آدم علیہ السلام انسان وجود دنیا ترا تک ذریعہ و گرزول. او آدم علیہ السلام لنسبنا اللہ رب کریم بنی نو انسان زیاد کرے. فرمائی عبادت کوئی صد پارا لعلکم تتقون، لپارا دے دے چھ تاسو پریزگاری شے. نو چھ پریزگاری شو نصبائی اللہ قرب ملوش، اللہ نزدیکت پا ملوش، اللہ بد ذان تخوخ کی. صحیح حدیث شریف تے نبی علیہ السلام فرمائی یو بندہ نوافل و عبادت پر ذریعے سر دے اللہ قرب مرتملوشی. اللہ رب کریم فرمائی کلچ دا بندہ شبرن یو لیشت ما طرف ترا نزدیش، فرمائی زما رحمت دتا یو قدم ورواخلی. دمر بندہ سر محبت کی فرمائی چھ دے ما تا یو قدم رواخلی، زما رحمت دتا ور منڈے. او چھ دے ما طرف ترا منڈ کی نو زما رحمت دے غیگ سر ولگے. فرمائی دے دستر کے بیا زو گرزے گم، دے چھ پکم استرگو قتل کے دا طاقت زماوی. دے پکم فرمائی زد دل لاسونا و گرزے گم، دے پکم و لاسونو چھ نیول کے دا طاقت زمائی. اگا سنگی اگا دا سے چھ قرآن کلاو کا سورہ نمل کلاو کا یوسف علیہ السلام مجلس کے ناستے. اوئی ایکم یاتونی عرش بعرشها قبل ان یاتونی مسلمین، سوک پما خوات دا ملک بلکیس والتخت روڑی. اللہ فرمائے قال افریت من الجن، انسان عقل دا منی چھ پیرائے دا کار کولے شخو انسان دا کار نشی کولے، انسان عقل دا نمن. یو بد شکل پیرائے پاس دوئی انا آتی کبھی زب اراوڑم قبل ان تقوم من مقامک. اے سلیمان علیہ السلام تا سہر کینے و غرمے دا پاس تبا پاس دلانے سے دا تخت پزر آورا سوما. 1300 کلومیٹر لار دے یو ملک نا بل ملک تا یروشلم، یمن او دا یروشلم بیت المقدس پا میس کی سمرا فاصلہ دا، جہاز ہم 100 گھنٹے لگے. پیرائے وہی 100 گھنٹوں کے بیارا اڑم. قرآن گورا تلہ سمسی پارا اللہ فرمائی وعندہو عبد عندہو علم من الکتاب. سلیمان علیہ السلام پا مجلس کے زمان یو بندہ ناستو او اغسر دا تورات علمو اغوی زب اراوڑما. تو بدا تخت سنگ راوڑے صاحبہ وہ کمروں کے بندے او 50 گزا اگد دے او 10 گزا پلن دے تب تا سنگ راوڑے او قسمہ قسم ہیرے جواہرات پہ لگی دلی 1 لاکھ جنریل پہ باندے والار دی تفاسیر لکھی. وہ کمروں کے مکفل دے بندے دے وہی زبر راوڑما. سلیمان علیہ السلام دا سے نور دا فرمائی چھتا خوزما پشانے یا دے نور خلق پشانے، دو دے لاستی، دو دے سترگی دی، دو دے خلد دے، تب ایسن گے راوڑے. جدید دور نہ دے، جہاز نشتا دے، گاڑا نشتا دے، زبے راوڑا ما قرآن دے وہی 63 پورے بے راوڑے.
وی قبل ان یرتد الیک طرفک اے سلیمان علیہ السلام د سترګو دا باڼه به د خوځېدلې نه چې دا تخت به زر ورسم وی راوړه وی واخله راوړه واخله تفاصیل لیکي واخله حضرت سلیمان علیہ السلام چې وکتل چې په لوی صحن کې یو ښایسته تخت پروت دی وی هذا من فضل ربي دا زما د رب له فضل نه یوه حصه دی چې زما غلامانو ته الله دا شان ورکړی نو دا څه شی وي دا انسان لاس خوځوي خو په هغې کې الله طاقت وغورځوي ولې چې دا بنده الله ته ورنږدې شي الله د سره محبت شروع کړي او هغه په څه سره په عبادت سره الله قرب ملاویږي عموما چا باندې الله داسې فضل وي لکه حضرت معروف کرحي رحمت الله علیه چې د الف نه تر یا پورې سبق هم نه ویلی له استاد نه خو د خپلې زمانې دویم غوث تیر شوی دی هغه الله فضل خو زیات تر الله قرب چاته ملاویږي هغه په عباداتو ملاویږي چې عبادتونه کوي حضرت رابعه بصری رحمت الله تعالی علیها 50 کاله د دې من زوی عبده بنت عنصا وی 50 کال د داسې الله عبادت وکړلو چې د ملا بسترې سره شپې چېرته ما ونه لیده چې لګېدلې 50 کال او وی چې سهار به ګانټې دوو پاره وده شوه بیا به راپاڅېده چغه بیا کړه وی داسې نه چې الله په عذاب کې ګرفتار شمه وی به ای ملعون دنیا ته ما ځان ته راکاږې خو زه تا خواته نه راځمه دنیا خو ما دپاره قید دی زه به خوبونه په خپل قبر کې کومه دې له جاته زه د رب عبادت کوم خلک داسې عبادتونه زمونږ امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه 40 کاله د ماسخوتن په اوداسه باندې سحر موز ادا کړی او یو مونږ مسلمان چې فرض نشو ادا کولی فرض نشو ادا کولی ما عزتمند دنیا چې دی دا انسان لره دوکې ورکوي دوکې سړی خطا کوي په دوکه کې غورځوي انسان ته روزانه لالچونه ورکوي نن دا وکړه نن دا وکړه څه شی چې وخت پې باندې تیر شي عبادت نه دی محروم شي عبادت د الله رب کریم کېږي مولانا نقی علی خان رحمت الله علیه فرمای سلور وجو سره یا عبادت کېږي د جنت په تمه باندې یا عبادت کېږي له دوزخ نه د الله قهر نه یره باندې یا عبادت کېږي الله رضا جویي دپاره او یا عبادت کېږي د الله دیدار حاصلولو دپاره نو دی فرمایي د اخرنۍ دوه وجې ټیک دي خو د اولنۍ دوه وجې نه دي صحیح چې ته الله عبادت کوې جنت دپاره چې ته الله عبادت کوې دوزخ نه پناه دپاره نه عبادت کوه الله رضا دپاره چې الله در ناراضي شي او الله دیدار درته میلو شي حضرت رابعه بصری رحمت الله تعالی علیها د دویمې صدۍ غټه ولی الله تیره شوې دومره غټه ولی الله تیره شوې چې حضرت جنید بغدادي رحمت الله علیه سمندر په دریاب باندې لپاسه جانماز خور کړی دی او مونځ کیدی پې باندې تېرېده و یا جنید کمال دا نه دی چې په اوبو یې لپاسه واچوي دې ځان ته جانماز په هوا کې خور کړو په هوا کې ودرېدله داسې د کمال یوه بیبي تېره شوې ده دویمې صدۍ بیبي حضرت رابعه بصري رحمت الله تعالی علیها دې تپوس وکړو مجلس کې عبادت څه دپاره کېږي نو دغه خبرې خلکو بیان چې جنت ته مې دپاره کېږي یا دوزخ نه پناه دپاره کېږي نو دی ورته وفرمیل که دا جنت او دوزخ نه وی ولې مونږ به الله عبادت نه کولو الله عبادت خو فرض دی په محبت پې کوې ولې چې نن په دنیا کې یو ډاکټر مونږ له مفت اپریشن وکړي چې ویني یو ښکته ښکته ورته کېږي صاحب ښه یې جوړې راځه ما سره سره خدمت ته وکړه چې یو اپریشن او ذات تعالی دومره انعامونه تر باندې کړي دي چې صرف 7.5 ارب آبادی ده په دنیا کې او د 2 کسانو د ګوتې کرښې به یو ځای یو شانتي نشي داسې خالق دی داسې مالک دی داسې رب دی او د هغه له عبادت نه ته څه شی نه خبره په مونږ باندې الله ډېر کرم کړی
سوشل میډیا باندې یو ویډیو گردش کوي، یو سړی دی پاکستانی 50 لک روپۍ لګولي دي او ځان نه سپی جوړ کړی دی. قرآن کې الله فرمای اولئک کالانعام بل اضلهم سبیلا، فرمای دا خلق د سارو د زناورو په شان دي، بلکې په لار اعتبار سره دا له سارو نه له زناورو نه ور اخوا دي. الله په موږ کوم انعام کړی دی. فرمای لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، انسان ما په ښایسته جوړښت کې جوړ کړی دی. یو سړی وایي زه د سپي د عادت نه متاثر یم چې دی وفادار دی، دی له وجې نه زه سپی جوړېږم او 50 लाख روپۍ ورکوي. دا موږ دپاره عبرت نه شو. الله په موږ باندې کوم انعام دی چې موږ انسانان پیدا کړیو. په انسانانو کې الله موږ مسلمان پیدا کړیو، مسلمان په کور کې پیدا کړیو، د مسلمانو په معاشره کې پیدا کړیو. بیا د عباداتو طریقې موږ ته ښیلي دي. داسې خلک دي، داسې مذهبونو وال دي چې هغه د غوا پیشاب څکي او د غوا پی چې د هغه په بت باندې غورځوي. خو ده ته دا پوهه نشته، دی وایي زما د مشرانو دا طریقه ده. او موږ ته الله څنګه ښایسته دین وښایلو، خو نن موږ نه د دې دین قدر نشته، د دې اسلام قدر موږ نه نشته چې کم دین کم بهترین الله اسلام موږ له راکړی دی. څنګه جامع معنی اسلام الله موږ له راکړی چې د هر شیز د ژوند هرې شعبې الله رب کریم موږ له ځان له الله رب کریم یو شاخ باندې په یو پیج باندې الله رب کریم موږ ته د ژوند بیان کړی دی. لږ قرآن خو کلاو کا، لږ قرآن خو کلاو کا. یو عالم نه چا تپوس وکړو چې قرآن کې خدا بیان دی چې قرآن کې د هر یو شی ذکر دی، نو قرآن کې خدا مسافر خانو ذکر نشته دی. قرآن کې مسافر خانو ذکر چې نو هغه ورته وخندل، وایي تا سوره حجرات نه دی ویلی؟ سوره حجرات ته نه دی ویلی؟ ویلی مې دی پیغې کې تا دا آیت نه دی ویلی چې قرآن کې الله فرمایي هغه کورونه چې تاسو پکې اوسئ نه او تاسو ورځئ نو بیا هغو کورو ته اجازت مه غواړئ. له دې نه څه مراد دی؟ له دې نه مراد مسافر خانې دي. نو الله رب کریم په دې کلام الله کې موږ ته د کل ژوند ځان له ابواب بیان کړي دي. خو کاش چې مسلمان دې طرف ته راشي، مسلمان په دې باندې پوهه حاصله کړي. والله